دا کرونا وایرس او د لاک ډاون یا بندیز له کبله د کاروبار د بندیز او عام ولس د قوت خرید نه کېدو له کبله دکانداران وایي چې سکند له اختر خریداري د نش برابر ده او ټول کاروبار خراب دی. د سواد د خریدارۍ غټ مرکز د سیټي سینټر یو دکاندار ډیوه ته وایي کاروبار په حق له خو زه دا وایم جی چې سږکال یې ډېر خلک تباه برباد دی د لاک ډاون د وجې نه. هلته دوه دوه نیم میاشتې وشوې بل د اختر د پاره چې کوم تا دغه کیږي پلانینګ کیږي موږ به سیزونه راغوښتل هغه نه دی شوی باقاعده نو دې وجې نه موږ ته نورم نقصان شته په کاروبار کې. سیټي سینټر ته د خریدارۍ دپاره د سواد نه علاوه د شانګلې بونیر ملکنډ دیر او باجوړ نه به هم خلک د جامو پیزار یا نورو شیزونو د خریدارۍ دپاره راتلو او خاص کر د اختر په ورځ کې وه ډېر زیات خلک راتلو. خو سږ کال د کرونا وایرس او د بدیز له کبله ډېر کم خلک خریدارۍ له راځي خو ماشومان چې هغوی د سنه خبر نه وي دا مور پلر باندې ځان لا اختر لا جامع پیزار او نور شیزونه اخلي. خریدارۍ له دغه سینټر ته راغلي ماشومان ډېوه ته وایي ما شرټ اغسته او شوز ګورم شوز اخلم ځان لا بیا په دې پوره شاپینګ په دې پوره مال کې نور شاپینګ کوم او زه ډېر زیات خوشحاله یم چې اختر را روان زما زرتاشن مونږ اختر لپاره ډېر شاپینګ وکړو او ما ځان دوه جوړې واغستې او پیزان مې واغستو او ایررینګز مې واغستل. خپل ماشومان له د اختر د خریداري لپاره راغلي لمشیر ډیوه ته وایي اصل کې تاسو پته ده چې ټول هر څه بندې لاک ډاون دی د کرونا د وجې نه مونږ ټول چې دی پریشان یو ځکه چې زمونږ بزنسز د میاشتې ونیم دوه وشوې چې دا بندي هر څه نو زمونږ هغه قوت خرید چې دی هغه په دغې وجه باندې زمونږ ډېر کم شوی ایله په خواري باندې زمونږ خپل هغه امپلایز له چې دی سیلریز ملریز ورکړې او اوس ماشومان دي هغه په دې نه پوهېږي چې دا کرونا دی څنګه چل دی حالات خراب دي خدي خو هغه خپل ډیمانډس کوي د تیر شوي اخترانو په شان زمونږ چې دی پرچیزنګ پاور چې دی هغه هغه شان نه دی. د دې خریداري سینټر ته راغلي خلک وایي چې سږ کال په نړۍ کې د بندیز له کبله ګراني هم ډېره زیاته ده او کوم سامان چې د اختر لپاره خلک اخلي هغه د نورو هیوادونو نه دلته نه دی رارسېدلی. ځایي اوسېدونکي اجاز خان وایس آف امریکا ډیوه ته وایي نو ظاهره خبره ده چې زمونږ په وطن کې خو کال په کال باندې مهنګایي راځي بلکې د میاشتو په حساب هر شی ګرانېږي خو چونکې د پروس کال په نسبت سږ کال اوس په دې وخت کې د اختر د خریداري چې کمه کیږي نو زما په خیال چې یو په ډبل باندې هر شی ګران شی دی د هغې مختلف وجې دي خو په هغې کې یو له ټول نه اهم خبره دا ده چې دا موجوده په دې وطن کې د لاک ډاون چې شروع شوی دی دا درې میاشتې وشي او څلورمه میاشت روانه ده او د روسه پورې د حکومت پالیسي مخې ته نه راځي چې آیا دا به شپږ میاشتې اته میاشتې به هېڅ پته یې لاندې لګي لکه ما په پرون ما ترجمان صاحب اورېدو شیبلی فراز صاحب چې تاسو مینټلی ځان تیار ساتئ نو دلته کې اوس د والدینو خدا مجبوری ده چې ماشومان دي بچی دي اختر را روان دي نو ظاهره خبر ده دی به ځان لنډ تنګ کوي دی به قرضدار کوي دی که هر څه کې خدای به دې خپلو پچولو د اختر شاپینګ کوي. سیټي سینټر یا د خریدارۍ په دې مرکز کې به د روژې په میاشت کې د روژه ماتي نه پس خلک خریدارۍ لا راتلو او د پښمنۍ پورې به دلته خلکو خریداري کوله او ګڼه ګوڼه به وه خو دکانداران وایي چې اوس ماښام په پنځه بجې هغوی د حکومت په وینا خپل دوکانونه بندوي. یو دکاندار افتخار خان ډېوه ته وایي زمونږ خود کاروبار داسې چې د سب سیزن یې کنه د وړکې اختر یې لوی اختر یې نو وړکې اختر خو هغه په مونږ باندې ټول داسې تېر شو د شپې هغه کاروبار چې کوم و د ټول نه زیات کاروبار چې به کېدو هغه به د شپې کېدو د شپې کاروبار زمونږ بند دی اوس ټوټل بند دی د ورځې راځي نو هغه داسې زیات کسټمر نشته نو په هنډرډ کې 30% خلک راځي. د اختر یا د خوشحالو په موقع به د سوات مشهور چینه بازار کې هم ډېره خریداري کېده خو سږ کال د چینی بازار دوکانداران وایي چې د کرونا وایرس او د حکومتي بندیز له کبله هغوی د دوکانونو کرایه او د بجلی د بل ورکولو هم قابل نه دي. فیاض ظفر وایس اپ امریکا ډیوه سوات.